بسم الله الرحمن الرحیم. دا موږ خپل انځار دا مې تر شو کړی دی، زه اوس جیم جوړوم ان شاء الله. د تاسو ګوره ښه دی نه جیم جوړوم. موږ خپل انځر دي دا مې شو کړی دی، دینه زنن ان شاء الله دینه ز جیم جوړوم. دا به تاسو ګوره ښه به واده سپین کما بیا به دینه ز جیم جوړوم تاسو ته شیم. څنګه شته شوي خبرې کوه کنه نو بس ماشاءالله ټول دغه د سپین شو. دا اوس به جوسر کما دا اوس به جوسر وم دینه به جیم جوړوم. دا ته باندې وته دا غفي دور ماشاءالله دا به جوسر دا مې له جو بو اچوي. دا به ګیا چې داخله دغه شون دي خو زه په جوسر وم چې شمه داش دي صافه. دا بیا بسم الله الرحمن الرحیم. لا اله الا الله رسول الله. بسم الله الرحمن الرحیم. لا اله دا بیا چې دا جوسر بولو چې دا ډېر مې دو بیا څنګه سي په تاسو راځي دا جیم نه جوړم په پیله ځل ما سره دې کو بل به ترې اچو. دا دې نظام دا شو دي کې اوس د چینی اچم خدا چینی په کا مزه کا چم چې دا غادي دا خپل خوږوي کنه ډېر خوږه منه. بسم الله وا دوی درې د سالور باس سالور چې ما چې چینی شو په کې دا میدا د لټي خیر ده زه دې توکم. ادین دا ماشاءالله دا داسې دا بس واسه کوم دیګو بیا دا دوه درې لیمډور مې چې جواب کې بیا چوم دې دې پاره چې چینی په کې جام دي ظالم لیون او ماشاءالله دا ښه راغلی. مو په جوسر وره جوسر وړه خپل دي دا غشو د اکثر دې کوي هغه هغه دې ځنې په دې باندې کې څه ما راځي چې نو نشته ادا به کې دا لیمبو هغه ځاچم خسته ماشاءالله دې خپل مزګور راغی. دې په وجه باندې دا چینی په کې جام کیږي چې دا لیمبو په جوړ شي. دې په موږ اوس هغه څنګه پور چاته وګورئ څنګه هغه دې نه راځي. دا سیمه څه اور ماشاءالله وره ری خپل ټول دا به کې پورا چوندې دا به کا پور وچو دا به ډیر مزه ده ډیر په ډیر پان کې دا چې روټه سي به راخلې ګاډي چې دمر خان وی دي مونږ ته جوړ کړه سامان هغه نه جوړ کړه اړ خستا بل په ډیر خستا فرش مزیدار تازه او دمر مزیدار جوړ تاسو دا جوړ کې او دا چې چاکه مکه په کې وچه یا کړو غره ډېر خپل جوړ شو ماشاءالله ډېر مزیدار ډېر مزه ماشاءالله. دا موږ خپل انځر ده او شخه استا پوک ساکو بس دا جوړوي او د موږ ویډیو لایک شیر کړئ سبسکرایب ماشاءالله. دا وګوره ډېر خپل او شو دا وګوره د ډیبي کې موجو دا بس ساره به روټي سي به ډېر خسته دغه تاسو جوړ کړئ ماشاءالله ماشاءالله ډېر خپل او دا وګوره چاکه مکه به کې ډېر خپل او ماشاءالله ماشاءالله.